شاعران پداکړي او بزرګونو علما فضلا بلغا اطباء صلحا اتقیا او شیوخ پداکړي حسو دار العلوم دیوبند بزرګونو علما پداکړي لیکن زه حضرات پکې د ډیر لوی شخصیت مالکانو چې هغه تذکرہ ضرور دا شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمۃ اللہ علیہ استاد العلماء لوی مفسر او محدث او د محمود هر صفت محمود کوم چې په هغه کې موجود او د هغه هر شاګرد رشید قابل الدین او حضرت مولانا عبد الله سند رحمۃ اللہ علیہ انقلاب مدبر مفکر سیاستدان او حضرت مولانا سید محمد انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ محدث فقیر مناظر عالم با عمل کامل واکمل فاضل اجل د وخت ابن قیم ابن جوزی ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ خلق بدیتا پتلون کو راتلون کو کتابخانہ بل لقب سر مقلب کولو حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ وی محدث خطیب ادیب سیاستدان او کامل انسان حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ مجاہد محدث سیاستدان عامل قران او عاشق رسول حضرت مولانا مفتی کفایت اللہ صاحب مفتی اعظم فاقو ہندو مجاہد محدث سیاستدان او مجاہد فی سبیل اللہ حضرت مولانا مفتی عزیز الرحمن عثمانی صاحب مفتی فقیہ لاحق فائق قدر مند سامعین د کوم حضرات چې وس تذکرہ وشو کچته د دوی د حالات او صفات تذکرہ وکړي شي نو هر یو تذکرہ ته مستقلی تصنیف په تیاری دی شي دار العلوم دیوبند بزرګونو مدرسې په هندستان او په پاکستان کې قائم کړي دي چې دوی تبلیغی تدریسی خدمات سار او ماغام هر وخت ادا کوي سما غیرت مند مسلمانانو د دار العلوم دیوبند په ځلا په هر میدان کې د باطل مقابله کړی دا یو طرف ته د تبلیغ کار ورکړه بس کونو عیسایان اندوان مرزایانی مسلمانان بل بل طرف ته د فطری مرزایت بهایت د روحانیت د قادیانیت د پنجپیریت او د غیر مقلدیت په بهادری سره مقابله وکړه الله رب العزت دغه دار العلوم د همیشه لپاره قائم او دائم وساتي امین واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.